په دې مسایلو کې اولنۍ مسله چې دا هغه دا ده چې آیا د استعمال په زیور باندې زکات شته او که نشته. دوالۍ په صورت کې دی، هغه د لوښي په صورت کې دی، او یا بل یو څیز ته جوړ دی، قلمدان ته چا جوړ کړی دی، شوپیس دی، د میز یا د بل خپل دفتر یا د کوټې د خوبصورتۍ دپاره یو څیز یې ته جوړ کړی دی، اچ په هر صورت کې دی، خو چې هغه د سرو دی یا د سپینو دی، کو هغه د زنانا یا د سړي په استعمال کې دی کو په استعمال کې نه دی، به هر صورت چې دا نصاب ته رسیږي یا چاندی دا څو سره نقد دی او نصاب ته رسیږي، نو که د هغې زیور جوړ دی هغه بیا په استعمال کې دی او که په استعمال کې نه دی، نو په دغه سړي په دغه زنانه باندې د دغه زیورات او زکات ادا کول دا فرض دی، لازم دی، که د هغې د طرفه سړی ادا کړي نو ادا کولی شي. بیا که نورې نقدې پیسې وسنئ او حساب وکړي او د هغه سونا نه یا د هغه چاندی نه څه حصه ورکړي په زکات کې نو هم ټیک ده. نو د استعمال په څیزونو د ضرورت په څیزونو باندې خو زکات نشته، خو زیور اگر چې د استعمال چیز دی په دې باندې بیا هم زکات. ستا نور کور کې د استعمال سامانونه دي، گاڑی دی یا بل یو قیمتي چیز دی، په هغې باندې زکات نشته، خو زیور سونا او چاندی چې په هر صورت کې نو په دې باندې زکات فرض دی.